بسم الله الرحمن الرحيم راځو نن د جنریک پروګرامینګ یا هم د ټیمپلیټس باندې خبرې راځو یو ټیمپلیټ جوړوږو چې ټیمپلیټ د استفاده کیږي ترڅو د کوډ له تکرار څخه مخنیوی وشي مثلا د هر ټایپ لپاره موږ بیل میټ فنکشن جوړو یو ټیمپلیټ ورته جوړو نو راځو کچېرې موږ ساده فنکشن ولرو مثلا انټیجر سم او د دوه قیمتونو راشي انټیجر اے او انٹیجر بی ریٹرن ٹائپ اسے اسی کی ریٹرن مثلا اے پلس بی صحیح شو دا فنکشن کور ہے یوازے یوازے فقط پہ انٹیجر کے متن باندې اپریشن تر سره کی نش کور ہے مثلا فلوٹ یا کریکٹر باندې ہم اپریشن تر سره کی دل پر چ پہ فلوٹ او کریکٹر مثلا پہ ہر ڈبل ویریبل باندې اپریشن تر سره کی مست استفادہ کوي دے بتا ٹیمپلیٹ دے دے فنکشن مزے سے لکھما یو ٹیمپلیٹ جوړو عملی کم ٹیمپلیٹ کی او لغت خور سلیکو کلاس یا هم ڈیٹا ٹائپ یا ٹائپ نیم ٹائپ نیم مثلا زو ایم ٹائپ نیم چهر نو تاسو کې سیدا تین نمبر باندې ګرو یعنی فنکشن دا د هغی ریټرن ټایپ څه اوسیږي ٹی ته همیشه لپاره ٹی ٹی کېدلای شي مثلا انټیجر شي فلوټ شي کریکټر شي هر څه کېدلای شي او د هغی فنکشن نوم دا مثلا هماغه سم فنکشن د دوه قیمتونو ورته پاس کی ٹی دا ان 1 او ہمارا ٹی ٹائپ جو ہر ٹائپ اسی کی دا ان ٹو ریٹرن ویلیو بھی سو اسی کی ان ون پلس ان ٹو موس کا ولائش دے فنکشن تا پرانگ ٹائم کے ہر ڈبل قیمتوں نے پاس کیا ہم کمپائل ٹائم کے دے فنکشن تا در حق پورے ہیز کم ٹائپ منزل رہے در سو پورے چھے کمپائلیشن نہیں شوئے دے پروگرامو کلچ کمپائلیشن وچ دلته ټایپ ته ګوري چې مثلا انټیجر د کریکټر د کفلوټ د همغه مطابق د ټی په ځای باندې همغه ټایپ څنګه کی ریپلیس کیږي مثلا موږ سره پاس کوو نمبر ایز د فنکشن مکال کوو لیکو چې سم ته پاس کوو یو او دوا دوه قیمتونه ورته لیکو او په سی اوټ کې ښکار کوو ځکه چې دې ریټرن ویلیو څه ده یو بل قیمت ده او سیو درې قیمتونه مو سره څه دي انټیجر دي دا د ورته د ټیپ ځای باندې څه ریپلیس کیږي انٹیجر دلته انٹیجر از یو فنکشن جوړی کی د هغې ریټرن ټایپ انٹیجر اوسی کی او دوا انٹیجر قیمتونه به هغې ته پاس کی نو که چیرې موږ دا پروګرام کمپایل کو په دالت کې بچو اوسی کی انٹیجر یعنی که چیرې موږ میسج ور سره کارا کو چی انٹیجر سم از یعنی یو میسج ده په دې ډول سره او بل همدا فنکشن بیا کال کو سی اوټ ور سره لیکو چی فلوټ سم از سره ورته متن ورته پاس کوو هم دې فنکشن ته فلوټ قیمتون یو اشاریه دوا او مثلا څلور اشاریه پنځه دا قیمتون پاس کوو په دې حالت کې په دوایم ځل کلمې فنکشن کال کوو د دې ټیمپلیټ کې د ټیپ ځای وسر ریپلیس کیږي فلوټ پر راځي صحیح ده کا دا په نوم سره آوټپوټ د راځو چې دا نمبرای قیمت څو ښکاره شو موږ ته څلور ځکه موږ څور پاس کړی دی په نمبرې ځل فنکشن کالینګ سره یو او درې دوه سره جمع شوی چلو یو مختلف ریټرن کل په دویم ځل فنکشن کالینګ سره څو ریټرن شوی دی 15.9 ځکه موږ کوم خاطر ورته پاس کړی دی یو شر درې او چلو له شر شپږ یعنی فلوټ کوم ته ورته پاس کړی دی سیدا ها فنکشن ټیمپلیټ چې ډیر ساده دی نور کوم چنل لري فقط موږ چغاړو سیمپل فنکشن چې څنګه موږ جوړول هغه جوړول شو دلته ټایپ ورته مشخص کړو لږه خبرسته بیا موږ کولای شو مثلا غاورس دلته په د فنکشن ډیفینیشن کې استفاده کوو هغه هر چې کوم لیکلای دی یا به یو هر کوسی یا زیات یعنی کوم نوم چې استفاده کړی دی دلته سه هر بغیر له کیورډ څخه هر نوم تاسو ورته کولای شئ دا مثلا انټیجر کریکټر فلوټ دغه نوم نشو کولای نو هر نوم د ایډنټیفایر لپاره چې کوم اول نومونه دي هم اوټ ورته کولای شئ دا یو سره کوم ټیمپلیټس دي فنکشن ټیمپلیټس دي که چیرې وغواړو چې کلاس ټیمپلیټس منځ یعنی یو کلاس اوسیږي په بلا بلو اپریټرز په بلا بلو مثلا ډیټا ټایپس باندې اپریشن تر سره کی موږ څه کار کوو کلاس ټیمپلیټ منځ ته راوړو نو راځو بل فایل کلاس او انټ سیو کوو نو مړی کلاس ټیمپلیټ نوم ورته ورکوو ډاٹ سی پی پی د کلاس ټیمپلیټ لپاره هم ما کار کول لکه فنکشن ټیمپلیټ لپاره ټیمپلیټ کلاس هم لیکلای شو بل
ټایپ نیم هم ورته کړی چې د کلاس په ځای باندې دلته مو هغه نمونه لیکو کوم چې موږ وروسته د ډیټا ټایپ ځمونه استفاده کوم. مثلا زو ام پلس ډی ټی ډیټا ټایپ چې کوم وروسته ډیټا ټایپ دیم سره لږه څه وروسته کلاس جوړو. کلاس مثلا کالکولیټر په نوم سره کلاس ده. په دې کې موږ سره یو پرایویټ ډیټا ممبرز دي. پرایویټ کې ڈی ٹی مثلا نمبر 1 او ڈی ٹی نمبر 2 دوا نمبرز دي سيدا. او بل پبلک ڈیٹا ممبرز دي موږ سره فنکشن دي موږ سره په دې کې یو کنستراکټر ده. دته دوه قیمتونه پاس کیږي دا په کمپایل ټایم کې معلومی چې قیمتونه به کوم ټایپ لري. اوس موږ څو ورته د دغه ټایپ ځای باندې ڈی ٹی یعنی کوم ډیټا ټایپ چې موږ ته د کمپایل ټایم مشخص شي هماغه بدل تر راځي کې انټیجر اوسي کریکټر اوسي فلوټ اوسي هر یو ډیټا ټایپ چې موږ ته مشخص کوو هماغه بدل تر راځي. اوس موږ چې ڈی ٹی ان 1 مثلا او ڈی ٹی ان 2 دوه قیمتونه دي. وروسته راځي چې خلي کو چې نمبر 1 مساوي کې په شي سره ان 1 سره صحیح ده. ځکه د نمبر 1 ټایپ مهم څه ډی ټی ده او د ان 1 ټایپ هم ډی ټی ده او د نمبر 1 ټایپ هم څه ده ډی ټی ده. ډی ټی څه معنی یعنی کله چې موږ پروګرام کمپایل کوو کمپایل ټایم کې موږ کوم قیمتونه ورته مشخص کړی هماغه ټایپ راځي د ډی ټی زمانې پېست کیږي. چې ته موږ مثلا انټیجر قیمتونه ورته پاس کوو یا انټیجر قیمتونه وغواړو چې په کلاس کې په دې کلاس کې استفاده کوو دلته د ډی ټی زمانې سره راځي مخته هماغه قیمتونه هماغه انټیجر یا مثلا فلوټ یا کریکټر. نو نمبر 2 څنګه لیکو؟ نمبر 2 مساوي کی په انټو سره دا سیمپل کنستراکټر ده. او لږه څه ورسته یو بل فنکشن ورته جوړو د څه په نوم سره وایډ یا مثلا ڈی ٹی اپریټ دا فنکشن وڅ کار کوي په دې ویلیوز کوم ویلیوز او پښې په دې باندې به اپریشن سره کوي. مثلا موږ وایو سی اوټ سامیز سره دې دوه نمبرونو نمبر 1 پلس نمبر 2 او دې دوه نمبرونو لپاره سبټراکشن سره نمبر 1 منفی نمبر 2 همدارنګه نور اپریشن اور باندې سره کولی شو هر څومره اپریشن تاسو وغواړئ. راځو نو ته ځای پورې سیو کو. کله چې موږ د کلاس ټیمپلیټ لپاره په مین فنکشن کې قیمتونه پاس کوو لومړی څه کار کوو دلته ابجیکټ کریټ کوو. دغه لپاره لومړی د کلاس نوم لیک پلس نوم څه ده کالکولیټر لغت خروج د قیمت ټایپ ورته مشخص کوي کوم ډول قیمتونه زه غواړم د کلاس دی پاس کوم زه وایم انټیجر قیمتونه غواړم پاس کو. لغت خروج څه لیک ورته ابجیکټ نیم مثلا زه وایم او بی جی یو نوم ورته ورکوم هر نوم چې تاسو خوښ اوسئ. دا ابجیکټ دا کلاس چلی موږ سره یو کنستراکټر لري هغه هم څه ډول ده دوه قیمتونه باید ورته پاس کو. نو هم دا کنستراکټر ته موږ قیمتونه پاس کوو مثلا 200 سلر دشت دوه قیمتونه دي. لغه څخه خروج ته لیکو چې او بي جي ډاټ اپریټ. کله چې کمپایلر دلته راځي ته ګورو چې انټیجر ټایپ یې نو راځي دلته د ډی ټی په ځای باندې ټول څه پېست کوي انټیجر پېست کوي. دې څخه یو مپینګ کې یو بل صحیح کلاس منځ راوړي. دا فقط د کمپایلر لپاره یو یعنی دا ډی ټی په ځای باندې هیڅ کوم ډیټا ټایپ اندغه کوښښنه نه لري. څو پورې چې کمپایلر د موږ سره دلته ټایپ مونږه ګوریش کوم ټایپ ده مثلا زه هم د کلاس یو بل ابجیکټ جوړم کالکولیټر په نوم سره کوم قیمتونه ورته پاس کوو فلوټ او بي جي 2 او مثلا 3.4 او 6.1 د قیمتونه ورته پاس کوو 3.5 او 6.1 او بیا وایم چې ابجیکټ 2 ډاټ اپریټ. راځو چې ریزلت ګورو.
خالومړی موږ قیمتونه ورته پاس کړی دوه قیمتونه دي 2 + 2 = 4 کله سره جمع کوو کېږي شپږ سره وی کی منفی کو منفی 2 کېږي په دویم ځل موږ قیمتونه ورته پاس کړی څلور قیمتونه دي فلوټ قیمتونه دي صحیح ده کله سره جمع کوو کېږي 3.2 او کله چې منفی کو منفی 3.2 صحیح ده یعنی تر څو پورې چې کوم دې پروګرام کمپایلیشن نه شوی ته پورې ډیټ دې موږ سره یو جنرال ټایپ ده دا کوم نوم چې موږ ورته ورکړی په دې ځای کې مثلا اوس ډیټ دا جنرال ټایپ اوسې هیڅ ټایپ نه لري کله چې موږ قیمتونه ورته پاس کوو بیا کمپایلر ډیسیژن اخلي چې کوم ټایپ ورته مشخص کړي لپاره دې ته موږ څه وایو کلاس ټیمپلیټس ورته وایي د همدې ډول پروګرامینګ تیسره ډول پروګرامینګ وایي جنریک پروګرامینګ ورته وایي یعنی دلته موږ سره یو ټایپ نه ده مشخص جنرال ټایپس دي یعنی هر ټایپ تاسو کولی شئ فنکشن جوړ کړئ یا هم کلاس جوړ کړئ صحیح ده پوښتنه وی چا سره خوش ور باندې پنه باندې سې چې لاس ډول نمبر نه ټول سبا د پرنټ کی څنګه نه هم راخستي خا یو لاس برا واخلې دې بس نو راځي د اپس ډول نمبر وشي کی پرایمري بل ای فور تور کو کچیرتا ماڈیول دا دوا مساوی شو په صفر سره او یا هم ماډیول لسو او یا یو بل هم ورته ورکو ماډیول دا مثلا یو لس یا نه ورته ورکو سي په دروي باندې کې غو نه باندې کې نو یو لس ورته ورکو دا څه ډول نمبر ده else کې ورته وایي چې پرایمري صحیح شو داس داس پروګرام چې موږ سره په قط نمبر 1 چې کوم لومړی نمبر چې ورته پاس کوو نو راځو دا دوه نمبر خلې کوو مثلا لومړی څور ته پاس کوو دلته درې صحیح ده درې ته کارګ چې داسې ډول د پرایمري ډیسک کې نیولې ولې مسیج کارونه کو فنکشن وکال کړی نه ده صحیح ده دا فنکشن باید څنګه کو هم دې ابجیکټ باندې کار کوي او ویجی ډاٹ مسیج یې کارا کوم څنګه نمبر ده پرایمری صحیح ده بل نمبر ورته پاس کوو مثلا درې دېرش دا څه ډول نمبر ده سیکنډري ده درې دېرش صحیح ده لومړی شرط دې په خاطر باندې ورته ورکو چې موږ هغه سیټ ته نه وباسو د دوه درې څلور پنځه هغه عدد ورو بس دغه څخه وروسته بیا ایل سیف ته څور کوو ماډیول یې بیرته ورته ورکو چې لومړی دا شرط ورکو دویم دا شرط بیا څنګه ده بیا صحیح کار نه کوي لومړی باید مو فرعي شرط نه بس په دغه څخه وروسته موږ کولای شو دا کنډیشن مو سیج کړي ته لومړی دا کنډیشن ورته ورکړو د ماډیول او وروسته د نمبر نه ورکو څنګه ده غلط راځي ځکه چې ته موږ درې ورته ورکو درې لومړی ماډیول کوي
وای چې سیکنډري دوس چې ته مودري ورته ورکو لومړی کنډیشن مودري پرې ځکه چې کیږي درې څنګه ده پرایمری ده هم چې ته دریدې شو ورته ورکو نو بیا څنګه ده مس کوي او راځي دوام حالت ته پدې کې پیدا کیږي صحیح شو یا نمبر 2 پر باندې څه خو څه